السلام علیکم ملګرو په خبر زلمی ته بیګم ماته ملاو شوی د خو الحمدلله ډیر زیات خوشاله پدې یم چې تیر شوی نه کال راسي خپل دغه په خبر زلمی پېښور زلمی د زلا د تل سپورټ کو او الله دې وکړي چې دغه مینه زمونږ تل ژوند دی په سو خبرو په پښتون باندې ډیر زیات په اکثر داسې مرګرو پښتون وینم چې زمونږ د دې خاورې اوسیدونکو دي د خپل مورنۍ ژبه پښتو وایي سپورټ کوي د زلمی خلاف اکثر اسلام آباد او کراچی کینګ او لاهور کلندر زمون د چا سره سزادیت نشته الحمدلله زمون د ټولو دغه یو پاکستان دی دغه یو وطن دی مونږ به ټول سپورټ کو خو کو پرس کا زما د پیښور سره د لاهور مقابلوي زما د پیښور سره د کراچی مقابلوي نو چې زه بل ټیم سپورټ کوم بل خاور سپورټ کوم نو خپل گریوان کې وګورو چې آیا دا زه کوم یا نه کوم نو که زه درته ووایم دا سی پلیران دی چې د نیوزیلند په کوم دی په دې پیسر کې دی کې د انګلند پلیران هم دی په دې کې د ټولې دنیا پلیران چې کوم دی هغه دې ترازی کو پرس کا سبا کې دی دا پی اس ال ختمي اعظم په خبر رمې چې دی دا وګټي د پټول دنیا کې به دا خبره چلیږي چې پاکستان دی کوم پیسل او هغه کې پېښور زلمی د دغه نه خمس سیزن چې دی هغه وینر دی زما د پېښور نوم بکیږي زما د پښتون نوم بکیږي دا بل دنیا په ګډ ګډ کې ویل کیږي استایل کیږي نو دا زما د پاره د خوشاله خبره ده که د خفګان ده په دې خپل ګریوان کې سوچونه وکړو او خفه کیږي موږ خو سبه کې زیاتی شوي دغه سې تازه پانډې بل سره هم شریکوم خدونه کړي دي عامر جمال او سیم ایوب او شاداب خان دغه سې بل طرف ته موږ وګورو د ټولو نه خولی لمخه چې په کوم واپه دی ګراوند کې منرو چې دی کم چې بالونه را دي کم کس چې بالونه را ټینګوي د بونډرې په بهر باندې د بونډرې په دی لینونو باندې کم ته چې بال بوای وای هغه چې دی هغه نه یو کیس خطا شو منرو هغه ته لاړو هغه ته ډاډګرنه ورکړه چې کی داسې منیسه داسې نشته بل بال چې د چکې دپاره لاړو بال د مونډرې نه بار شو ډېر یو بهترین کې چې ونیسو بیا چې دی مونرو هغه کس ته چې دی ورغاړې وتو تاسو ته دی یاد یي چې دا بابر اعظم کو نن مونږ یینو نو بابر اعظم هم د دغې بالونو نه الحمدلله خدای دې ځای ته را رسولی دي نو د دغې سره د یو دغه چې دی ډېره زیاته حوصله افزایي کیږي او الله دې وکړي چې د بابر اعظم په شان دي زموږ ته نور مخونه ډېر شي میلاو شي دا زموږ دپاره د خوشحالۍ خبره ده بل طرف تاسو په دې سکرین باندې دغه تازه پونټیبل لیدی شي الحمدلله زمونږ د پېښور زلمی سره اوس هم غټ چانس شته دی په دویم پوزیشن باندې دا زموږ ایمان دی مونږ الحمدلله دغه مینه ده چې مونږ پېښور زلمی ده هغه غوره کوو هغه برخه به ونه کوو چې کومه زمونږ خوښه وي نو مونږ وایو چې زلمی چې دی اوس هم دویم نمبر باندې دی ته چانس شته دی اسلام آباد یونایټډ چې دی هغې د څلورم نه راغلل درېیم نمبر ته پېښور زلمی د درېیم نه لاړلو څلورم نمبر ته به دې پونټیبل لیدی شي د زلمی هم درې میچونه پاتې دي دیم پاتې دي داسې د کوټه چې دي څلور میچونه پاتې دي د کوټه نهه پوینټونه دي داسې د زلمی میچ چې دي هغه د کوټې سره پاتې دي که پرس کا زلمی د کوټې نه میچ وګټي نو د زلمی پوینټونه به هم نهه شي د کوټې پوینټونه به هم په نهه پاتې شي یو میچ به د زلمی دغې نه سیوي باقي چې زلمی خپل باقي درې واړه میچونه چې کوم دي خو دا وګټي نو انشاءالله زموږ په سیکنډ پوزیشن باندې اوس هم چانس شته که خپل درې واړه میچونه مونږ وګټو انشاءالله مونږ به پلی اپ کې خپل چې کوم دی ډبل چانسز والا کوم میچونه چې وي هغه به انشاءالله کوو بل طرف ته عامر جمال چې دی خدونه کړی دي یو ټیم داسې ښکارېدو په دې میچ کې چې مونږ سل او یا یو سل لس او دغه رنځونه کوو خو پایې کې عامر جمال چې دی ډېر یو بهترین اننګو خپل دغه په دې باندې ستومانه کړو چې تیر شو میچونو کې کما ته مکمل شوې نو زما باندې د دې لپاره ډېر خبره پام او الحمدلله غا د خپل چې کوم کو ته ملاو شو په دې په دویم ځل باندې په پی اس ال کې نو لغې نه پیدا واغستله ډېر یو بهترین یو کمپلیټ هارد هټر و لاونډر دی او ډېر بهترین لبه کړی دا د بدقسمتۍ نه چې دا خپل سلیزه نه ده پوره کړی خو کمال به چې کړی دا نو ټول خلک چې دي هغه خیران کړی دی ولله دی او کی چې نور مو زلیږي امید دی ملګرو ویډیو بس تاسو غشي وي تاسو باندې ماته پاره زموږ د پاره خو غوي شي د لوی الله په امانه د ځانونو خیال ساته.